شعبي. ويلكم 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 طول تا ويلكم ده مرجو طول تا ويلكم ده يو جوهان ده طول سبوكران مننا thank you ديرا مننا يو زرولي شعبي 24 ليفل والا او 24 ليفل دي علیشا دا زړه څه شي ته وایي؟ دل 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 چاہیے دل چاہیے اے سپورٹران تاسو ته مې مزړه رولي گئی چې سکور په برش دا ګوري ډبل ټیپ شروع شوه دا ګوري اے ډبل راغلی دی شابي ډبل کولاو شو ډبل کې لګ لګ سپورټ وکای اے مزړه سپورټ کې زو شي مزړه زړه هم نشته یو جهان مننه یو جهان مننه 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 صبر وکړه ډبل کولاو بیا کے آئی این کے آئی این جی پلیز یو زړه راولی کا سپورټر اف او آر تھینک یو جهان مننه زکر شاہ صاحب دا سپورټران دې لږ راویخ کا څنګه ویخ کا ما دا ودی شوی دی ماته لګي اے مرګرو ډبل دے ډبل کې څه پلے کا لگ لگ سپورٹ ہوگا لگ لگ سپورٹ ہوگا ایف مانے نا لگ لگ سپورٹ ہوگا مر کرو پنشمنٹ پی ہوگو کا نا تڑا بھلا سی کولا اوشو ہے دیتا سو لگ لگ سپورٹ ہوگا لائپ شیئر کے سو گفٹر براشی ان ویلکم ټول ته ویلکم دے مرګرو سر لا ډبل هم لا لګ لګ سپورټ وکړه تاسو ته ماږي مړه ستا ستا خاورا سي پلي ته ده مړه غلې کینه تاسو را کینه سم گیم بیلم زه مریم سره گیمونه کوم په 2000 لیټ ته ګټم پتہ نشته دی وخت کې مینوال ولی ودې شي دي څه چل شي ده هغه ودې سپورټران دی ودې شاه صاحب او ستا سپورټران هم ټول ودې دي نشته نن پتہ نشته ولی غټ گیفتنگ پکار دے غټ گیفتنگ پکار دے مرګرو ټول ډبل ټیپ وکړه لایف شیئر کړئ تاسو دا پنشمنٹ خو پیو کو شاه صاحب په خوب کې براوانی پنشمنٹ کې نو په ویخه کوم زه دې خوب اوس پاسې دم خو په ویخه دې باندې کوم وګوره ما سره ټول شیران نه سي شیران ګډړان نه دي کم دي شیران دا چې شیران نه زه اوس پرې په داډس خو کې دې شي په مای پنشمنٹ کړه ما خو ول کتا سره ګډړان نه سي ما سره غاز مری ناستی چې یو غرب غروب به شروع کی نو بیا به هیڅ نه ایم کے را لے ایم کے ویلکم مننه روره مننه ډیره مننه وګوره اند رت گیم دیو بیل کیرا تا درې زره سکور پورا کا نرش درې زره سکور پورا کا خبر اور مړې تر ډمبه سل پورا کنه زب درې زره پورا کا تسل پورا کرو را ډیر مننه ډیر مننه یو جهان مننه ټول مرګری ډبل ټیپ کوي مرګرو ټول ډبل ټیپ کوي تړومبه سل پورا کوي زبا سل پورا کم تدری زرا پورا کا او سپورټران تاسو تم به 3000 باندې پرشمین دي 3000 باندې 3000 پورا کوي سر سپورټران 3000 نشي پلی کولای سي
دغه سره ناسي کتون کې سر سر ناسي مننه ډور ډیره مننه ډیره مننه ډبل ټیپ لګا تکړه شه مرګورو تیز لایف شیر کې اوسره دا خلک راولې چې ال یو سی کے تھینک یو ولې نه مننه ټول ډبل ټیپ کا ټول لایف شیر کا چې پنشمنٹ پیو کو ٹپ ٹپ شکریہ شکریہ مت کرو گفٹنگ مت کرو شکریہ بس اتنا بہت تھا بس تھینک یو سو مچ ایس تھینک یو تھینک یو ڈبل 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 کیا اس رو رو لی گئی ایک دل ایک دل ایک دل چاہیے ایک دل چاہیے پلیز پلیز سینڈ می ایک دل ایک دل ڈبل کو لاؤ کے مر کرو لگ لگ سپورٹ لگ لگ سپورٹ لگ لگ سپورٹ دو کسان دو گلان لے دو کسان دو گلان لے شب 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 ڈبل کو لاؤ کے مر کرو ڈبل کو لاؤ کے دا پنشمنٹ پیو کو شب ہے شپیتک آسان ہی ہے شپیتک آسان ہی ہے شپیتو سپورٹرانو زر کسان نسی زر کسان دا خودی بنی آدمانو پلے او کئی پلے پکار دا پلے پلے یہ سپورٹرانو روان دے ننا ڈبل ڈبل ننا روان دے ڈبل ننا روان دے دخ کا شان زر شا زر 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 سپورٹرا اے ایس تینک یو یو جہان ملنا پلا خیر غاڑی پلا اپنو کی گرد تخت ہے اے ڈبل ٹیپ کے ظالمانو ڈبل ٹیپ کے سے چلو کہے گا نا تس ولی ناستے ایم کے سو شو تھینک یو یو جہان دا ٹول سپوٹرانو مننا یو جہان دا ٹول سپوٹرانو مننا گرو ڈبل ٹیپ کے یار ابھی کسان ناسی ہے تاسو سو شو زمانہ گفتران سو شو دی وقت کی ڈبل ٹیپ کے مر گئے ڈبل کی پڈبل کی ورگی ممکار چلی گی واڈس رونا پڈبل کرا لی گئی صحیح ڈبل ٹیپ کی گی او گیم چ کم دے دا پہ مکی کی گی سکور پہ برز صحیح رہا ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ یو جہاں دا ٹول سپورٹر من یو جہاں دا ٹول سپورٹر ان ٹول لائیو شیئر کی ٹول تکڑا شاتیا کسانے پر ڈبل ٹیپ منگا گیم تے گٹو ہاں ڈبل ٹیپ ہم تے گیم گٹو تکڑا شا ٹول تکڑا شا ٹول یو جہاں ٹول سپورٹران ٹول ڈبل ٹیپ کے ٹول ڈبل ٹیپ کے شابی سر براش ہوتا سو اگو کہ اگو پورا ڈبل ٹیپ کے سپورٹران ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ ٹول ڈبل ٹیپ کے یو سڑا رو لی گئی یو سڑا کڑا شے مار کرو گیم تے اون بھی لو ہاں جو ہم من نو ٹی اے این ٹی اے این ایچ مر ان ال زر شے زر شیر کے لگ لگ سپورٹ ہو گئے ظالمانو تھینک یو یو جہان من نا دا ٹول سپورٹرانو دا ٹول سپورٹرانو اے آر ایم تھینک یو لگ لگ سپورٹ ہو گئے شابا گیم تے اون بھی لو اخری کے شابا ہے